سلامونه په سنتورس سکای اسکیپرز اسلام آباد کې د سنتورس مال چورتوي پاغه کې اور ولې لګیدلې وو ګنا د چا په بل سنتورس دې د چا سمره نقصان شوه دې سمره په دې باندې خرچه راغلی و او د دې باره کې څه بنیادی معلومات او د دې سره تړلې کنټروورسيز لومبه خدا چینن کم اور لګیدلې وو پاغه باندې اوس قابو بیا منتل شوی دا خودغه اور په دریم فلور باندې د مونال ریسټورنټ سا یا مونال ډاون ټاون ریسټورنټ سا نږدې لګیدلې وو خور شوی ولیدې نو په 2013 کې خالد مدیر ټویټ کړو چې کم د دې هایډرنټ سیستم دی د اور د وجلو کم نظام دی نو هغه د واټر سپلای د مرکزی نظام سره تړلې نه دی پراپرلی څنګه چې پکار دی دا 2013 خبره ده او ښکاری داسې چې په اور باندې قابو نه دی بیا منتل شوی ابتدایي تور چې څنګه اور لګیدلې دی نو اوس دا سخکاری چې دغه نظام د وګو د رسولو نظام او د اور د وجلو دغه نظام یو بل سره پراپرلی کنیکټډ نو یعنی خو پربت کې نو نمبر 1 او بل دا چې سنتورس زیات خلک اوس دا سرچ کوي لګیا دی چې سنتورس دی د چا نو سنتورس د آزاد کشمیر د وزیر اعظم سردار الیاس تنویر دی په 2006 کې د دې د کنستراکشن کار شروع شوی او دا یو برتانوي یا برټش یا یو کې بیسټ ارکیټیکټ کمپنی انجینرانو ډیزاین کړی دی او د سعودي عرب دوه کمپنیانو یوې پاکستانی کمپنی سردار بلډرز یعنی درې انټرنیشنل یا ملټی نیشنل کنسټرکشن کمپنیانو دا کنسټرکټ کړی دی جوړ کړی دی ډیزاین دی برطانیې دی او دغه درې واڼو بیا جوړ کړی دی په دې باندې خرچه چې ده نو دا د اطلاعاتو یا د معلوماتو مطابق 100 میلیون ډالر ابتدایي وه خو پاکستانی روپو کې په دې باندې 15 بیلیونه یعنی 15 ارب روپۍ خرچه راغلی ده دغه درې ټاوري دي چې آفیسز او ریزیډینشل او شاپینګ مقصدون دپاره دا په کنټروورسیز کې هم ډېر زیات وو یعنی متنازعو وخت پوه ښکار شوی دی او ښکار کیږي لکه د دې انټری فیس یا انټرنس فی چې ده د داخلېدو باندې پیسې اخیستل د کراوډ د کمولو دپاره د خلکو د محدود کولو دپاره او یو کلاس ساتلو دپاره د یو ډفرنس ساتلو دپاره دوی په خلکو باندې انټرنس فیس لګولې جرنلیسټانو ته او ایگزیکټیوز ته او ډیپلومیټس ته او ځینې لوی لویو خلکو ته بغیر د فیس نه د تګ راتګ اجازه شته او وا خو عامو خلکو ته نه چې کراوډ هلته کم وي ده دلته زیات الیټ کلاس خلک شاپنګ کولی شي ډیپلومیټس پولیټیشنز ایگزیکټیوز یا بزنس مین هغه چې هغه ډیر زیات وسایل لري د نږدې ورځو کې سعودي عرب سفارتخانې دلته د خپلې ازادۍ ورځ هم نمانځلې وو یو ډېر لوی تقریب یې کړی وو هغه انټرسټنګلی ران ثناءالله چې پکې توري سره ډانس کو او نیشو کول یې ډېر پني غوندې کلیپ وایرل شوی وو نو دې کې دغه ډیپلومیټس دغه مشنز دغه خلک پاتې کېدی شي یا تقریبات کولی شي د تقریبات لپاره په دې کې خپل ځای دی په دې د پاسه هیلی پیډ یعنی هیلی پیډ هیلیکاپټر ورباندې کېناستی شي د دې ترڅنګ دی کې فن سیټي د دې ترڅنګ فوډ کورټس یعنی فوډ کورټ د خوراک زګونه هوټل وغیرہ ریزیډینشل ټاور او ترڅنګ چې مولان دي ذکر وکړو آفیسز دا د سردار الیاس تنویر دی د چا تعلق چې د پاکستان تحریک انصاف سره دی او دا وختي د آزاد کشمیر وزیر اعظم دی د تیر کال یو نیم راسي دغه بنیادی طور زیات شیئرز چری یا حصص چری یا ایسی چری نو مالک همغه دی او خپل هم دغه کنسټرکشن کمپنی سردار بلډینګز چې کوم دی نو د دې په کنسټرکشن کې د نورو دوو کمپنو ترڅنګ یعنی دغه کنسټرکشن دی درې کمپنو په شریکه باندې کړی دی باقی زیات نور معلومات تاسو خپل کولای شئ داغه معلوماتو چې انټرنیټ باندې اویلیبل دي اوس په دې مالک کې معلومات لږ نورم زیات سیوا زکه شي چې اوس خدا په میډیا راغی او یو یو هایپ کریټ شو دا دومره لوی هایپ اوس کریټ شوی دی چې بی بی سی سی این این وایس اف امریکا او دغه لوی لوی ادارې لګیا دي دغه خبر چې کوم دی نو دا کور کوي او د سیفټي د هیلث سیف د سیفټي سکیورټي حساب سره په دې خیال نو ساتل شوی نو دا د بلډینګ کوډز او د سیفټي حواله سره د حکومت او بیا د بلډینګز کوم اتارټي دا دغه په کارکردګۍ باندې یو لوی سوال دی او دې سره په پیدا کم اس کم دا وشي چې اوس به خلک دغه بلډینګ کوډز ته په خارونو کې او د دې ترڅنګ په لوی لوی بلډینګونو کې په کورونو کې په آبادو کې به خلک د بلډینګ کوډز او یا کوم چې سیفټي
اصول دي دغه خیال ساتل ته د خلکو سناسه توجه را پیدا شي د کی تاوان سومره شوی تاوان چې هر سومره شوی دی خو زما خپل د خیال له چې دا به خامخا د انټرنیشنل انشورنس کمپنی سره انشورډ وی یعنی د بیمه بشوی او د دې جو سو تاوان زیان دی نو هغه انشورنس کمپنی به اوس پوره کوي نه چې دغه کس زما خپل د خیال نه چې حکومت ځکه دومره لوی بیلډینګ په اسلام آباد کې جوړول بیا درې لوی لوی ټاورې چې 235 په کې شاپینګ مالز دي یا دوکانونه دي د شاپینګ دپاره شاپینګ زګونه دي دومره یو لوی امپایر یا دومره لوی سلطنت د روزګار د کاروبار د شاپینګ هغه ودرول هغه به کلم د انشورنس نه اټلیسټ په اسلام آباد کې د انشورنس نه بغیر بنی او انشورنس په ملټی نیشنل انشورنس کمپنیانو کړی او کنسورشیم کې به کړی یعنی مختلفې به یا هر پلیټ دپاره کیدای شي امکان لري د هر ټاور دپاره د هر سکای اسکیپر دپاره امکان لري چې بیل بیل دا انشور شوی د مختلفو کمپنیانو سره نو تاوان توپان زمانه دی خیال چې په اونر به اوس راځي بلکې تاوان توپان سره سم چې څومره اضافي د دې پر ریکنسټرکشن باندې کم وخت لګي نو کمپنسیشن به ټوټل کاونټ کیږي چې دې څومره کاروبار متاثره شو د هغې تاوان څومره وخت کې دا بحال کیږي څومره خلکو اعتماد بیللی دغه ټوله هر جانبه یا دغه ټول تاوان کمپنسیشن به اوسي انشورنس کمپنیانې به ورکوي دا د سینټورو سوالې سره لږ ډېر بنیادي معلومات چې ما غوښته تاسو سره شریک کړم.